په 1932 کال کې آسټرالیا یوه داسې جګړه پیل کړې وه چې نه د کوم هیواد په خلاف وه او نه هم د کومې ډلې په خلاف، بلکې دا جګړه د ایمو په نوم د دې بې زبانه مرغانو په خلاف وه. دې مرغانو د آسټرالیا پوځ ته په رڼا ورځ ستوري ورښودلي وو. په اورېدو کې دا ډېره عجیبه ښکاري چې آخر له مرغانو څخه چاته دومره لویه ستونزه څنګه جوړېدلی شي چې په وړاندې یې یو مکمل پوځي عملیات پیل کړي. خو آسټرالیا داسې کړي هم وو او په دې جنګ کې یې سخته ماتې هم خوړلې وه. له لومړۍ نړیوالې جګړې وروسته ټوله دنیا له یو ډول ذهني خفګان څخه تېرېدله او د آسټرالیا خلک هم په دې ستونزه کې شمار وو. دلته به بزګرانو په خپلو ځمکو باندې د هیڅ ډول فصل کښت نه کاوه، ځکه چې په بازار کې د تقاضا کوونکو او عرضه کوونکو ترمنځ لوی توپیر موجود وو او د توکو بیې ډېرې لږ وې. د همدې لږو بیو له کبله بزګرانو حتی نشوای کولی چې خپل مصرفونه هم ترلاسه کړي. د آسټرالیا دولت فکر وکړ چې که هر څه همداسې روان وي شاید یو څه وخت وروسته به له آسټرالیا سره د خوراک لپاره هم څه نه وي. ځکه خو دولت په بزګرانو فشار راوړ چې د غنمو تولید زیات کړي او واده یې وکړله چې دولت به له دوی څخه غنم په ډېره ښه بیه وپیري. بزګرانو د دولت په ډاډ د غنمو کرل پیل کړل. کله چې فصلونه ورسېدل نو دولت له خپلې وعدې څخه په شا شو او له بزګرانو څخه یې غنم په ډېره کمه بیه وغوښتل. بزګرانو لاریون وکړ او پرېکړه یې وکړله چې دوی به په دې بیه هیڅکله هم غنم ونه پلوري او له همدې امله یې د غنمو لو هم ونه کړ. داسې نه وه چې د آسټرالیا دولت غنمو ته اړتیا نه درلوده، بلکې هغوی د بزګرانو له مجبورۍ څخه غلطه استفاده کوله او ویل یې چې که بزګران په دوی باندې غنم ونه پلوري نو ټول فصلونه به یې چینجي ووهي او له منځه به لاړ شي. خو د آسټرالیا دولت ته دا نه وه معلومه چې را روان مصیبت له چینجیو څخه ډېر زیات لوی او خطرناک دی. د ایمو په نوم دا مرغان چې یوازې په آسټرالیا کې موندل کېږي، د دې مرغانو د نسل اخیستنې فصل پای ته رسېدلی وو او کله چې د دوی د نسل اخیستنې فصل پای ته ورسیږي دوی له خپل ځای څخه هجرت کوي او دا ډیره خطرناکه مسله وه. کله چې دا مرغان له خپل ځای څخه بل ځای ته روان وو نو له لویدیځې آسټرالیا څخه د تېرېدو په مهال دوی د غنمو تیار رسېدلي فصلونه ولیدل. د 100,000 مرغانو دا ډله په یو وار د غنمو په فصلونو ورګډه شوله او شپه په شپه یې د رسېدلو فصلونو یوه لویه برخه بالکل ختمه کړله. 5.5 فوټه لوړ او 45 کیلو وزن لرونکي دا مرغان په یوه ورځ کې 2 کیلو خوراک په اسانۍ سره کولی شي. 100,000 مرغانو به په یوه ورځ کې له 100 تر 25 ایکړه ځمکې فصلونه تباه او برباد کړل. 2 اونیو پورې بزګرانو د دې مرغانو په وړاندې مبارزه وکړله، خو مرغان به له یو فصل څخه ووتل او بل ته به ورننوتل. په دې 2 اونیو کې له 300 څخه تر 350 ایکړه ځمکې فصل دې مرغانو تباه کړی وو. اوس دا ستونزه جدي شوې وه. کله چې دولت خبر شو نو هغوی د دې مسلې په حل لټولو پیل وکړ او د هغوی په نظر چې د دې ستونزې یوازې یوه د حل لاره ده او هغه هم پوځي عملیات. د آسټرالیا دولت خپل پوځ ته امر وکړ چې د دې مرغانو په وړاندې پوځي عملیات پیل کړي. دا یو ډیر عجیب عملیات وو او رسنیو دې عملیاتو ته د ګریټ ایمو وار نوم ورکړ. د آسټرالیا پوځ اوس تازه له لومړۍ نړیوالې جګړې څخه فارغ شوی وو. فکر یې کاوه چې هغوی خپل حقیقي دښمن ته ماتې ورکړله نو دا مرغان د دوی په وړاندې څه اهمیت لري. هغوی یو څو تنه سرتیري له سپکې وسلې سره د آسټرالیا لویدیځ ته ولېږل او فکر یې کاوه چې دا یو څو تنه سرتیري هم په دې مرغانو باندې زیات دي. خو له عملیاتو وړاندې د آسټرالیا په لویدیځ کې بارانونه پیل شول چې د همدې بارانونو له کبله مرغان تیت پرک شول او اوس د هغوی په نښه کول لا ستونزمن شول. د همدې ستونزې له کبله دا عملیات یوه میاشت وځنډول شول. د 1932 کال د نومبر په 2مه نیټه سرتیرو خبر ترلاسه کړ چې د کمپینز په نوم په یوه کلي کې څو دانې مرغان لیدل شوي دي. هلته د پوځیانو له رسېدو وړاندې د هغه ځای اوسیدونکو په مرغانو باندې د ډبرو ګزارونه پیل کړي وو او مرغان یو ځل بیا تیت پرک شوي وو. د دې مرغانو پښې ډېرې مضبوطې وي او په حیرانونکې توګه په ساعت کې 80 کیلومتره په سرعت سره یې منډه وهلی شوای. سرتیرو په همدې حالت کې په مرغانو باندې ډزونه پیل کړل او ټوټل یې له 5 تر 7 پورې مرغانو وژل. نور ټول یو ځل بیا په پولو او پټیو کې ورک شول. د آسټرالیا د پوځ لومړۍ حمله سخته ناکامه شوې وه. د 100,000 مرغانو له ډلې یوازې د 5 یا 7 مرغانو وژل د شرم خبره وه. یو څو ورځې وروسته سرتیرو پرېکړه وکړله چې دوی باید په پټیو کې په وښو او پاڼو کې ځانونه پټ کړي او کله چې مرغان رانږدې شي نو دوی به یې په نښه کړي.
دا ځل تقریبا 1000 دانې مرغان فصلونو ته داخل شول. کله چې مرغان د پټ شویو پوځیانو خواته ورغلل نو هغوی ناڅاپه ډزونه پرې پیل کړل. دا ځل د یو څو مرغانو له ویشتلو وروسته د پوځیانو وسلې جام شولې او تر څو چې دوی وسلې سمولې مرغان بیرته تیت پرک شوي وو. د پوځي عملیاتو دوهمه حمله هم له شرمونکې ماتې سره مخ شوې وه. د درېیمې حملې لپاره پوځیانو د هغه ځای په لوري د تګ پرېکړه وکړله چیرته چې دا مرغان ډیر زیات موجود وو. پوځیانو فکر وکړ چې که دوی بریالي کیږي نو په همدې ځای کې به بریالي کیږي چیرته چې ډیر زیات مرغان موجود وي. خو دا ځل هغوی په دې مرغانو کې یوه ډیره جالبه نقطه پیدا کړله. هغوی ولیدل چې دا مرغان په څو بیلابیلو ډلو باندې ویشل شوي دي او د هرې ډلې یو مشر هم معلوم وي. کله چې ټول مرغان د غنمو په خوړلو مصروفه وي نو د هغوی مشران د هغوی ساتنه کوي او له شاوخوا څخه راتلونکې هره خطره په نظر کې ساتي. د آسټرالیا پوځیان د مرغانو سره په دې جنګ کې له بیا ماتې خوړلو سخت ستړي شوي وو. دا ځل هغوی پرېکړه وکړله چې یو لوی ماشین ګن د یو موټر له پاسه ولګول شي او موټر د مرغانو په ډله کې ورګډ شي. له روان موټر څخه په مرغانو باندې بې حسابه ډزونه وشي. خو د آسټرالیا پوځ په دې نه پوهېده چې د دوی جنګ له ډېر چالاکه دښمن سره دی. دا چې موټر په پلو او پټیو کې روان وو نو د ماشین ګن چلونکي مرغان سم نشوای په نښه کولای او په 100 مرمیو کې به چیرته یوه مرمۍ په نښه ولګېدله. بله جالبه دا چې یو مرغه د هغه موټر چې په سر یې ماشین ګن لګېدلی وو په سټرینګ کې ونښته. موټر خپل توازن له لاسه ورکړ او له ونو سره وجنګېده. په دې حمله کې د آسټرالیا پوځ 2500 مرمۍ ویشتلې وي او یوازې 200 مرغان یې وژلي وو. له دې سره د دوی 4مه حمله هم ناکامه شوله. له پرله پسې ناکامۍ وروسته دا عملیات د یو څه وخت لپاره وځنډول شول او یو څه وخت وروسته دا عملیات یو ځل بیا پیل شول. خو دا ځل د دوی حمله یو څه بریالۍ وه. پوځیان د 1000 مرغانو په وژلو توانېدلي وو خو له 10,000 راونډه مرمیو وروسته یعنې د یوه مرغه لپاره 10 مرمۍ ویشتل شوې وې. کله چې دا خبره د آسټرالیا پارلمان ته لاړله نو پارلمان د پوځ په کارکردګۍ باندې سختې پوښتنې راولاړې کړلې. د پارلمان غړو وویل چې په دې جګړه کې باید د پوځ پر ځای هغو مرغانو ته مډالونه ورکړل شي چا چې په لسو کې له 9 مرمیو څخه په ډیره چالاکۍ ځانونه بچ کړي وو. د دومره ډیر مصرف څخه وروسته له 100,000 څخه یوازې 1000 مرغان وژل شوي وو. په هغه وخت کې په دې عملیاتو باندې $10,000 مصرف راغلی وو چې په اوس وخت کې له $100,000 سره برابرېږي. دا د آسټرالیا د پوځ لپاره یو تر ټولو شرمونکې ماتې وه او له ماتې وروسته عملیات هم پای ته ورسېدل او دا جګړه مرغانو وګټله. له هغه وروسته د دې مرغانو په نسل کې زیاتوالی راغی او هر کال به بزګرانو د همدې مرغانو له لاسه سخت تاوانونه کول. خو دا ځل د آسټرالیا دولت له یوې نوې ستراتیژي سره میدان ته راښکته شو. دولت په بزګرانو باندې په زرګونه وسلې وویشلې او د انعام ورکولو سیستم یې هم جوړ کړ. یعنې که کوم بزګر ډیر مرغان ووژني د هغه په حساب به بزګر ته د انعام په توګه پیسې ورکول کېږي. دا طریقه بریالۍ وه او له 2 کلونو وروسته په 1934 کال کې د 6 میاشتو په جریان کې 55,000 انعامونه ورکړل شوي وو. کله چې دا خبر په نړیوالو رسنیو کې خپور شو نو د حیواناتو د حقوقو سازمان د آسټرالیا په دولت باندې سختې نیوکې وکړلې او بالاخره د آسټرالیا دولت د انعام ورکولو سیستم هم بند کړ. په 1932 کال کې د 100,000 ایمو مرغانو شمیر اوس په آسټرالیا کې له 6 تر 10 پورې رسېدلی دی او د آسټرالیا بزګران اوس له دا ډول آفتونو د بچ کېدو لپاره د خپلو فصلونو شاوخوا وسپنیز جالونه راتاووي.